Udah, udah susu. آمن ٹی وی درنو دوستانو السلام علیکم دوستانو مزہیہ اداکار اسماعیل شہید نن سبا ډیرو سختو سر روان دے اداکار اسماعیل شہید په لایو ویڈیو کې ډیر زیات جړلې دي دا سه کومي خبرې په جړا کړو چې دومره زیات یې وجړل دا هر څه اسماعیل شہید په خپل بیان کړی دي ویڈیو تر اخیره را سره وګوره کوم ملګری چې زمونږ د آمن ٹی وی آفیشل چینل کې نوی دي نو مهرباني وکړئ زمونږ د آمن ٹی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خواکی ور سره د ټلی نشان هم وهي خو دوستانو مزهیه اداکار اسماعیل شهید چې اوس دا مهال په انګلینډ کې دی اسماعیل شهید ټول پښتانه پیژني ولې اداکار اسماعیل شهید به تاسو مزهیه ډرامې ټولې کتلې وې چې د کور ټولې پملې به په شریکه کتلې یعنی داسې بهوده کردار تر اوسه پورې په خپلو ډرامو کې نه دی کړی د پی ټی وی ډرامو نه راواله تر نن تاریخه پورې د خلکو په مخونو خندا راوستې دی قدرمنو دوستانو ویل کېږي چې اداکار اسماعیل شهید مشر تره په حق رسېدلی دی چې اداکار اسماعیل شهید په خپله لایو ویډیو کې وضاحت کړی دی او ډیر زیاتې جړلې دي ډیر د افسوس پر یادې کړی دی او ویلې دي چې زه په انګلینډ کې یمه د خپل تره اخري دیدار مې ونه کړو ډیر زیاتې جړلې دي ډیر د افسوس پر یادې کړی دی